سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بیقرار یم او دا وخت مو یو شاعر له بوزمه ازا خیرو ته نو راسره مل اوسئ. بیروه څه وایې هجران ته څنګه زړو نیسم د شګو پاڼې یم توپان ته څنګه زړو نیسم خیر دی که نه راځې انکار خو راته هم مه کوه د خټو لوښی یم باران ته څنګه زړو نیسم. سلامونه ملګرو، امیر بیقرار یم او د یو اوږد انتظار نه پس تاسو ته ما ویل شاعر له مو بوزمه نو عیسی دلدار صاحب راسره ناست دی نو راسره یې واورئ. والوته هوا د بې شرمۍ رانه ور یونسي ما نه خدایه چرته د حیا دا څادر یونسي دا پردي زمونږ د پښتنو هېڅ هم کوی نشي خپل چې مثالار نه په رڼا ورځې سر یونسي او نه چې صداقت کوي انصاف کوي ممکن نه ده نه عمر به چرې په دمه خپل سفر یونسي او دا به څنګه ویښ شي چې بېغمه زندګي کوي دا به د هېڅ ښې نشي چې لو کوي لر یونسي او دا به څنګه ویښ شي چې بېغمه زندګي کوي دا به د هېڅ ښې نشي چې لو کوي لر یونسي دا سړی په دې کې کر کوي خپله روزي ګټي دا د سیند اوبه دې ترېنه دغه کمر یونسي او دا به څنګه سجده وي چې بغیر له عاجزۍ وشي دا به څنګه ایمان وي چې د کفر خطر یونسي ما درنه سحر نه وړي زه په ځان پوهېږمه تا چې رانه یاره دغه زیړ مازدیګر یونسي ما درنه سحر نه وړي زه په ځان پوهېږمه تا چې رانه یاره دغه زیړ مازدیګر یونسي ته واغس کوې خو د تقوا په طول پوره نه یې ستا خبرې ولې زما زړه ته اثر یونسي او تاله چې دلداره دغه سل خولې سل خبرې کړي تا نه څو خبرې یوسي تاله خبرې ونسي درد او دوا څه کوې غمه په ما څه کوې خوند د مینې وګوره زه د انا څه کوې زړه صفا دی وشوجي رنګ او ښکلا څه کوې ما سره زما په سر تورې بلا څه کوې تا وې جنتي یمه ته په دعا څه کوې او وخت عیسی دلداره ځي ستا او زما څه کوې یادېږي راته کله کله جاړم درپسې درځمه د زړه کډه مې رانغاړم درپسې او ته هم رانه پناه شوې د کښتۍ مالکه لاړې زه هم لکه بې زوره چپه لاړم درپسې ته هم رانه پناه شوې د کښتۍ مالکه لاړې زه هم لکه بې زوره چپه لاړم درپسې د خپل قلم په څوکه ستانه ملیکم رالیکم د عشق د عنوان هر یو غزل ژباړم درپسې او سهار او په ماښام کې د یاد په وظیفه یم په مونځ کې 15 وخته دعا غواړم درپسې او دلداره څه خبرې رانه لاړې او پناه شوې د زړه چاپېره هره غوټه تراړم درپسې ډېر ښه دی ښه پېښوره پسې مې دا غزل لیکلی چې زما د ګل په رنګه زما ښاره پېښوره یا ګل د پسرلي یا بهاره پېښوره د خپلې هورې خر پښتون په تا بیخي مین دی د غیرو په فکرونو کې اغیاره پېښوره روان که زه د نورو ښاریو په طرف یمه خو زړه کې مې غړېږي زما ښاره پېښوره او ستا لوړ تاریخ دې تل د پښتنو په سر آباد وي یا دنګه پېښوره یا میناره پېښوره
الزام باندې ککړه د سرو وینو سوداګره په داره پیښوره او غداره پیښوره د کم جرم د لاسه د قاضي په ولو پروت دی سزا د ختمه نشوه ګناهګاره پیښوره ښایست نه ښایستونه د په سر باندې تمام شه محل نه محلونه له تازاره پیښوره عجب به وي چې ستا د نامې ذکر مې خوله بند کړي عجب به وي چې ستا د نامې ذکر مې خوله بند کړي او مجال دی که به هیر شي له دلداره پیښوره ډېر ښه دلدار صاحب ښه نظم دی چې الله منم رسول منم قرآن منم حدیث منم د پاک الله ولیان منم ټول اصحابان منم د ذکر ذاکران منم په صدق صادقان منم حیا منم ایمان منم حیوان منم انسان منم زه هر یو مسلمان منم زه واړه امامان منم مذهب کې زه حنفي یم زه شکر جنتي یم یا رب ستا ښکلا منم محمد مصطفی منم د ذکر دی جزا منم د فکر دی ادا منم عقبا منم حیا منم جزا منم سزا منم آدم منم هوا منم موسی کلیم الله منم علی شیر خدا منم زه تبه تابعی منم زه واړه انبیا منم د دوی په لار روان یم زه دومره قسمتي یم زه شکر جنتي یم ډېر ښه دی احساس دا حیا او دولتونه د عزت و عزتونه د دنیا ټول ګلابونه چمنونه ښایستونه ښه سوچونه ښه فکرونه سبقونه دلیلونه ثبوتونه او دا واړه جهانونه به ستا زار کړم ستا ادنایو امتي یم زه شکر جنتي یم دعا نظار حیا نظار د مینې ډک سبا نظار د دین ډکې وینا نظار وفا نظار لما نظار لتا نظار ابی نظار د ادا نظار صفا او د مروه نظار قرار نظار اقرار نظر د ستا په مینه شمه پې قربان له هغې دار نظر ستا زلفو تار په تار نظر ستا زلفو تار په تار نظر زه هم بلال خبشي یم زه شکر جنتي یم ډېر ښه دی احساس وحشت مه کو رحمت کوه د هر چا ښه عزت کوه نه ناز مه په دولت کوه د پاک قرآن کې رد کوه بار بار تلاوت کوه غیبت مه کو صفت کوه دا نه وام مخ مروت کوه په خپل اسلام غیرت کوه په خپل اسلام جرت کوه ښه قدر د مېلمه کوه په ښه زړه ورته صد کوه سنت منم سنی یم زه شکر جنتي یم کلام کې لا کلام یم دنیا ته په ورپام یم زما عملنامه کې که په تمه د یو جام یم په خپل معیار پوره یم الف یم کلام یم د امن مدرسه کې یم د امن یو پیغام یم قربان له خپله کام یم زه عیسی په دې مقام یم راغلی زه عرضي یم زه شکر جنتي یم ډېر ښه دی احساس ژوند را مخکې شه د خلکو د غیبت مې نه کړې یاره په دار مې کړه خو ګوره ملامت مې نه کړې او ما ته اواز کوه په مخ کې زه نازونه کوه خو بس د سترګو په کتو باندې عادت مې نه کړې چې بې له درده وي په هغه عشق کې پاتې ښه یم چې بې له یاره وي نصیب داسې جنت مې نه کړې چې بې له درده وي په هغه عشق کې پاتې ښه یم چې بې له یاره وي نصیب داسې جنت مې نه کړې او بل غزل دی چې ما سره څه دي په دې اور ژوندون کې ستا نه بغیر زندګي هم زندګي نه ده د وفا نه بغیر زه د وختونو د خدایانو بیخي نه یاریږم زه د بل چا بندګي نه کوم د الله نه بغیر د هجر شپه وه مسلسل په اذیت تېره شوه ما پکې څه وکړه ستا یاد او د ژړا نه د هجر شپه وه مسلسل په اذیت تېره شوه ما پکې څه وکړه ستا یاد او د ژړا نه بغیر سړی د سره سړی نه وي چې احساس نه لري سړی د سره سړی نه وي د حیا نه بغیر او مونږ به یو شو ته اظهار د عشق ذاخر خو وکړه مونږ به یو شو ته اظهار د عشق ذاخره خو کړه مونږ به یو شو د خپل ضد او د انا نه بغیر په دې جهان کې خدای ستا تخلیق مثال نه لري په دې جهان کې نور څه نشته ستا رڼا نه بغیر او عیسی دلدار دیدن ارمان دی زړه کې ساته عیسی دلدار دیدن ارمان دی زړه کې ساته عیسی دلدار چرته لاړ نشي له ما نه بغیر ډېر ښه دی چې ځان مې وجلو خو په ځان کې مې سا نه وه پاتې د ستا له وجې مې په ژوند کې ښکلا نه وه پاتې چې پېښور نه تلمه تا پسې مې ډېر وژړل ستا دې خبرو کې ذره هم رښتیا نه وه پاتې ستا په لمحه لمحه کې یاد زما د مړ وجودو زما غزل کې ستا یوه هم ادا نه وه پاتې په تصور کې د زما د بڼو رپ اوسېدو په تصویرونو کې د هغه خندا نه وه پاتې په تصور کې د زما د بڼو رپ اوسېدو په تصویرونو کې د هغه خندا نه وه پاتې او ستا مسلسل خاموشۍ دواړو له یو بل ورک کړو
لتا پوره نشوه دلداره له ما نه وه پاتې ډېر ښه دی. نظم دی چې زه حیران یم ستا قدرت له یا مالک د اسمانونو د سیندونو د باغونو د دې دنګو دنګو غرونو د ګلشن د ښایستونو د سوجونو تعبیرونو د قرآن د آیاتونو د مارغانو د سیلونو د یوسف د تکلیفونو د ابراهیم د ازمایښتونو د موسی د لوی سوالونو یا مالک د جنتونو یا مالک د دوزخونو په قیامت د حسابونو جزا ورکړي د ذکرونو د نیکانو د کارونو ستا په لار د همتونو مونږ کړه بچ له فسادونو مونږه وپایه عزت له زه حیران یم حیران یم زه حیران یم ستا قدرت له ډېر ښه دی. ستا خدایي ښکاري هوا کې د مارغانو چڼچڼا کې د سپوږمۍ ښکلې رڼا کې د سکون په ډک سبا کې ماله ښکارې په دعا کې د موسمو په ښکلا کې هم د بدر په کیسه کې هم په غار غار حرا کې په زنګونې ستا نبي دی څنګ به مونځ د علي قضا کې د یهودو سازش مات که ته اخته یې په بلا کې ته مالک د صحتونو ته مالک یې په وبا کې فرښتې خو پیدا نه دي شک به وکم په مولا کې چې د ستا لار راته ښایي داسې قسمه رهنما کې د اسلام لوړ حفاظت له زه حیران یم حیران یم زه حیران یم ستا قدرت له ډېر ښه دی. او د غریبو مددګاره زما لوی پروردګاره مونږ د بدو په امان که مونږ مین په هر انسان که اوجي پښتانیو مونږ د نورو غوندتنیو درته سوال په عاجزۍ کړو درته ښکته به جولی کړو زمونږ هر ارمان ته ویني دغه درست جهان ته ویني اتفاق زمونږ نصیب کړه اتحاد زمونږ نصیب کړه زمونږ هره ګناه معاف کړه زمونږ هره خطا معاف کړه او رحیم یې لویه خدایه او په تمه یو جنت له زه حیران یم حیران یم زه حیران یم ستا قدرت له او یا محبوبه تا نظار شم و محبوبه ته ښایسته یې رب جوړ کړی عجیبه یې سپوږمۍ ستوري به ځلا کړي خو ته بل شان ځلنده یې ستا په سر مې د قسم وي سر په سر مې د قسم وي ستا په مینه که غدار یم ستا په مینه که بدار یم نو زه سل قسمه کړمه سل په سل قسمه کړمه زه په دار باندې خوشحال یم په غدار باندې خوشحال یم په هر حال کې به د ستا یم په هر حال کې به زما یې ته زما د ژوند ښکلا یې ته زما د ژوند رڼا یې ته محبوبه والضحا یې ته واللیل اذا سجا یې ته زما د خوب تعبیر یې ته زما د مونځ دعا یې ته مې روح ته مې ایمان یې ته مې ژوند ته مې جانان یې ته مې هره وظیفه یې ته مې هره صحیفه یې ته مې عشق ته مې زینت یې ته مې مال ته مې دولت یې ته مې راز ته مې اعزاز یې ته په ټولو سرفراز یې معشوقه د بې نیاز یې ته اول یې ته آخر یې معتبر یې معتبر یې ته شفیع به په قیامت یې ته په ویش به د کوثر یې نو یا ربه زما ربه زړه مې سپینه رڼا وکړي چې لمحه لمحه کې ګورم د محبوب ښکلي سیرت له زه حیران یم حیران یم زه حیران یم ستا قدرت له ډېر ښه دی ډېر ښه دی